دلته سوک سترګې تورولی نشي عزیز لالا دلته سوک سترګې تورولی نشي دلته خو مینه ډیر ناشنا کار دی او ته زمانه لږ خایسته پیدا کړې مړه نو دا خو د الله کار دی دلته سوک سترګې تورولی نشي دلته خو مینه ډیر ناشنا کار دی او ته زمانه لږ خایسته پیدا کړې مړه نو دا خو د الله کار دی او مانه کاورې نو سندرې واوره تعویز ماویز دې د ملا کار دی اور ان سندره واورا تعویز ماویز دي د ملا کار دی او ته خو تکړه ش نه پرتونه شیندا زمينه ویشم زما دا کار دی ته خو تکړه ش نه پرتونه شیندا زمينه ویشم زما دا کار دی او د صاحب مانیروال په غختره دغه زور نظم وایم چې پډیرانونو ګرځم او کاغذونه ټولوم خو خپل اختیار لرم خان ته دی وای چې زه چاته لاس نه نیوم پډیرانونو ګرځم او کاغذونه ټولوم خو خپل اختیار لرم خان ته دی ووایه چې زه چاته لاس نه نیوم سوال د الله نه کوم او تمه د ځانه کوم زما انداز داسې دی زما خبرې ټولې پخه چې نچې کې وي خو مطلب دا نه دی چې تګنی غټ سړی یې زما نه غټ څوک نشته ولې چې زه پښتون یم خو عجزي ځکه کوم چې د الله خوښه ده لاړ شه آشنا ووایه خ برملا ووایا اختیار اختیار ووایا او خان ته دې بیا ووایا منیر پاگل سړی دی د چا پروا نه ساتي توره دې قاش کې کېده دا پیتلي دور دی او جنګونه بل شي ښه وینې ته د ظاهر لالا په فرمایش دغه څو غزل څه وینې ته اوبه وایه که ژوند کوې سپینې سپینې مه وایه که ژوند کوې او کوپر ته له سره کوپر مه وایه مړي ته اوده وایه گجوان کوي دلته جوان په لوی منافقت کیږي زخرو ته خواږه وایا گجوان کوي او سپید از مره کارغه ته باز وایا سپکو ته درانه وایا گجوان کوي یا مونی رزان به نه دې مول نه او بدو ته خوایا آزاد نظم درته وایم چې د شپې د ژمي یخه شپه وه نری باران ورېدو ما له هم خوب نه راتلو موبایل وټنګېدو بس جو روام غستو چې می سلام ور واچو ویل تل اویخه ویل می جی جناب سو ویل ما نه پیژنې ته مون ډیر جانې کنا بس دې غږ سره می زړه داسې ونړې دو بیا چې پزان پوې دم سحر رڼا خوروا بیا می موبایل را واغس پکې د هغه شمیرې نه یو پیغام راغلی او پکې لیکلي وو چې بې له تا ژوند دی ولا ګران دی په سرو لمبو کې مې ګزران دی خال مې په خپلو اوښکو وران دی او جانانه غم دی مسلمان دی ما د مراد بان نه مخکې پس رنگ دی وخلے وار خطائے چتزڑا خلے نو بچائے یا چپ نصیب کے بعد چائے او تد سوات نئے دارو غوائے ندی رنگ سپندے ندی سترگے غٹی دینا سترگے غٹی دینا یا پشڑک باران دے خالی وران دے موسم حسن تا حیران دے نیم نو لرے یم ارمان دے یا پلار دا نیم کلی دے قان دے لوری پانے دا غالی گی پخ پو کبینا او پخ پو کبینا نو سرشال بای پزان پسی راخ کبا بالا لارا بدرنگ پسو تمانا پسخ کولے دی چی برو مال گول که ما تا ویویل سنگا دے ما بستر گی پٹکڑے و با میویل خخ کولے